د پښتو په ځای تعلیم د اردو ښه دی. د پښتو په ځای تعلیم د اردو ښه دی. هېڅ نفرت پکې ونه کم، اجازت دی. او په اردو مې ژبه نه چلی صاحبه، په پښتو خبرې وکړم، اجازت دی. سلام، وخت مو بخیر قدرمنو. زه سیام خان یو وار بیا ستاسو په درانه چوپړ کې ما قدرمنو کتونکو نن په 21 فروری په ټوله نړۍ کې د پښتو ژبې نړیواله ورځ لمانځل کیږي. هم په دغه تسلسل کې په عبدالولي خان پوهنتون کې هم د مختلفو سوسایټي لخوا یا د څانګو لخوا دغه ورځ لمانځل کېدله چې پکې بلا پوهانو دانشورانو په تیره زده کړیالو ګډون درلودو. هم په دغه تسلسل کې ماته د باچا خان بابا یوه خبره رایادېږي. هغه وایي کله هم چې چا نه خپل کلتور شي، چا نه خپله ژبه هېره شي، هغه قام د سیال قامونو د زغل نه وځي. په مثال یې دړاندی کم خلک چې خپل ژبه هېره کړي، خپل کلتور هېر کړي، هغوی د چرې هم د نورو قامونو سره خپل ځان نشي غبرګولی. هغه د نصاب نه وځي، چې د نصاب نه وځي په رسمیت نه وځي، چې د رسمیت نه وځي بیا محکوم پاتې کېږي. هم په دغه تسلسل کې قدرمنو کتونکو د پښتون سټوډنټ فیډریشن لخوا هم د مورنۍ ژبې نړیواله ورځ لمانځل کېږي. زه باوري ما چې ما سره ترفای پاتې شي. نه بچي مې تپوس وکړو چې ټال څه ته وایي، مانه بچی مې تپوس وکړو چې ټال څه ته وایي، بیا زه خبر شوم چې د ژبې زوال څه ته وایي. رضوان مسیح صاحب که راته ووایي خپله ژبه بیا منځته راوړل یا خلکو ته ورښودل، ستاسو په فکر باندې څومره منډه وال غواړي یا ستاسو د خولې وینا ډېره معتبره ده، څه به ویل غواړي؟ په کار هم دا چې د خپلې ژبې چې کوم اهمیت دی، افادیت دی، د هغې لپاره ځانګړي ګامونه مونږ پورته کوو. وبښئ رضوان جانه، تاسو خبره وکړه چې نصاب کې که څه نه څه هم محکومي را روانه ده، خو دا خو د پښتون قام یا د ځوانانو یا د پیغلو کمزوري نشي کېدلی چې دوی خپله ژبه په پوهنتونونو کې نه وایي یا په لارو کوڅو کې نه وایي، که نه ټوله پړه به مونږ په ریاست په دې کې چې څومره ریاست غیر سنجیده دی، همدومره په دې کې زما چې کوم نوی نسل دی، زما چې دلته کوم سنجیده خلک دي، هغې هم په دې کې غیر سنجیدګي ښکاره کوي. مثال دا دی چې مونږ دلته په خپله ژبه چې کومه ده په هغې مونږ کمتره شمارو. باچا خان به دا ویلي وو چې کوم قام خپله ژبه سپکه کړي هغه قام سپک شي، چې کوم قام خپله ژبه ورکه کړي هغه قام ورکېږي. زما پښتو زما سرمنده، زما پښتو زما سرمنده، دا نور ژبې د لباس په شانتي دي نه. ډېر قدرمن اعزاز جان را سره دی. اعزاز جانه، نن د پښتني ژبې نړیواله ورځ په ټوله نړۍ کې لمانځل کېږي. په پوهنتون کې به بلا خبرې وشولې، مختلف سوسایټیز د پی ایس اف ملګرو کوم چې پښتون سټوډنټ فیډریشن دی یا نورو د پښتو څانګې پروفیسرانو هم پې خبرې وکړلې. تاسو د خولې وینا ډېره معتبره ده، ستا د خولې خبره ده باچا بیا خو ډېره معتبره ده. بالکل اشنا، څنګه چې تا ته پته ده چې نن د پښتو نړۍ ورځ ده، نو د هغې حوالې سره به زه یو شارټلی میسیج ورکړم ټولو خپلو پښتنو ملګرو ته چې وخت راغلی دی چې خپله پښتو نه هېرو او خپله باندې رایو شو. خو رایو کېږو نه، د حالاتو ته چې مونږ وګورو دا کوم حالات چې کوم دي، نو په والله سیام خان به یې چې روکېږو. نو دا میسیج مې ټولو پښتنو ته دی، ټول د یونیورسټۍ ملګرو ته، ټول چې دلته زمونږ په نورو یونیورسټیو کې کوم زده کړه کوونکي دي زده کړې کوي، حالات چې کومې غاړې ته روان دي ډېر لکه ډساپوینټ سایډ ته روان دي. کو ګراني وګورې، کو نور داسې هر یو سایډ باندې کو ته وګورې، بدن امني وګورې، نو هم ډېر یو داسې حالات دي. نو ما له ټولو پښتنو ته دا یو درخواست او یو ریکویسټ دی زما چې راځئ چې یو شو. اعزاز جان هغه ته ووایه چې باچا خان بابا وایي کم خلک چې خپله ژبه سپکه کړي هغوی سپکېږي، کم خلک چې خپله ژبه ورکه کړي هغوی ورکېږي. ستا په پوهنتون کې که موږ وګورو یا یوازې دا پوهنتون یا په څومره چې په خیبر پښتونخوا کې پوهنتونونه دي، کالجونه دي، هلته خلک د لیک لوست نه دی خبر، پښتو نشي لیکلی، پښتو سمه نشي ویلی، هر دویم دریم لفظ د انګلیش او د اردو وي. موږ اختلاف د ژبو سره نه لرو، اختلاف زموږ صرف همدا دی چې زموږ به خپل ځوانان او پیغلې څنګه منجمد کولی شو. دا بالکل سیام بھائی ستاسو بالکل ټیک خبره ده. سیام بھائی مخکې به داسې وه، زه بدلون ته د بیس نه راوالم، دا پښتو چې کوم دی دا به موږ ته په سکول کې زده کړه کېدله. زمونږ سبجیکټ په بای سبجیکټ ما چې کوم دی پښتو ویلی الحمدلله، زه ویلی هم شم او ښه لیکلی هم شم الحمدلله. نو زمونږ به هلته سبجیکټ سو پښتو به مونږ وې، خو چون کې بده مرخه بیا ګورنمنټ چې کوم دی نو هغه ټایم دا حالات چې دا به امپلیمنټ کېږي دغه به وي څنګه چې 9 10 کې دا نور سبجیکټ سي
اسلامیات اردو دغه څه به چې کوم دی ور سره د پښتو وي. نو زما اوس هم د حکومت وخت او زما د ایجوکیشن چې کوم منسټران دي یا د ایجوکیشن سره تعلق لرونکي خلک دي چې اټ لیست د 10th پورې زمونږ پښتو ژبه چې کوم دا ویل کیږي او زده کړه کیدي چې مطلب دا سټوډنټان زموږ زده کړي او دا به ډېر ښه میسیج. نو زه ستاسو په وساتت سره دا خبره هم کول غواړم خپل اعلی چارواکو ته چې دغه خبره دیم امپلیمنٹ شي چې دا پښتو چې کوم دا زموږ په کم د لسمه پورې اټ لیست کلاسونه دي چې دې کې دا بیسیک شي. ګران پښتون را سره د جان سبا ویل جی السلام علیکم. زه به یو شارټ غونتی میسیج ورکوم چې علم خو لوی دریاب دی، موږ به نورې ژبې هم زده کوو خو خپله پښتو به هم نه پرېږدو، دا به ورسره هم مخکې دغه کوو. قدرمنو همدا وخت په عبدالولي خان پوهنتون کې راسره ډېر محترم د IBL څانګې زده کړیال ذاکر نن د پښتو ژبې نړیواله ورځ په ټوله نړۍ کې لمانځل کېږي. ستا نړۍ ته پښتنو بسم الله الرحمن الرحیم. سیام خان ډېره مهرباني، مننه کوم چې تاسو موږ له ټایم راکو او په دې دومره خاص ورځ باندې چې نن تاسو ته پته چې نن په دې ورځ باندې زموږ پاکستان نه بلکې په ټولې دنیا کې د خپل قومونو د ژبې ورځ منځله کېږي. نو د هر قوم چې کوم دی خپله یو مادري ژبه وي چې هغې باندې موږ مطلب پہچان جوړېږي. نو موږ له پکار دا ده چې موږ د خپلو ژبو قدر وکړو. په یو ځای کې موږ ناست یو نو په هغې خبره باندې مطلب هرې خبره کې نورې ژبې داسې انوالو کول یا دا نو دا مین وجه دا کیدی شي لکه چې موږ بالکل او ذاکر جان ترقي کوي که نه نو ترقي هغه کامونه کوي چې هغه د خپل ژبې د خپل ملک د خپلو خلکو قدر وپېژني.